او زما سپي ور سره ولاړ یو اکسرسایز ولا غلي دی او زما وام لوټي نه د دې مطلب سره خبر ده کې مو غلطه ودرولې دي دا باوالي نه باوالي دي دې پیسې اخیستې دي ټیک شو د دې خلاف هم کاروایی کو ځکه چې دا لار د دې لپاره نه چې یو سړی دلته به ورده کې راځي او هغه زما د علاقې خلک لوټي دا لوټلو لپاره لار نه ده او نه د لوټلو لپاره دا له سرکار د وردی درکړې ده زروبه اول مشراتی و زروبه وراکی بیاره تدی و 500 کا سیټ نو په دې شټ کې باندې کا او نظم ندی کاډه کسته ای سم نو سید نه ای سم نه رسید در کړی دی نه رسید در دی راځه کوم خبر ده مړه وړه سټوډنټان دې څه کوي سمه سره اسکاپ کې په څه دی غلط په دې نیر ته درو شغو مو وته دې نیر ته شغو مو غوښنه شغو دا کوم خبر ده دې سه وزو یو خدای چې دغه د چوکې چې کوم ده د مسامنه دا ټوټل کسان نن پوري لاین ته کچ یو مل ده ته پاتې نشي درې مو په ردا اکسرسایز ولا دل ترازی دخل کړه بل ما ته کسانو ټلیفونونو کوم موټر سایکل و درولې مرور مې چې نمبر یې نشته مې زو د دې شي کې وینا نه کومه مې پرچی دي پرچی جمع کې یا نمبر غاډي راوړل ا کسانو ته مې انکار وکړ لیس منډه باندې ما ته ټلیفونو کو یاره پیر څه وساډه را مننه وی تا موږ له وینا نو کوم غو په 500 روپے باندې پری خو لکه دا کوم خبره ده موسی مې نه دوه او زما سپي ور سر ولاړ یو اکسرسایز ولا غلي دی او زما وام لوټي نه د دې مطلب سره خبر ده کې موږ غلطه ودرولې دي دا په پوری دغه کای پدې کې انکوایری کې ده او دا اکسرسایز ول چې کوم دي دا حضور وس زغه ته ام سی ام سکندر کوم دا حضور ټول سکندر کوم دي په دا کسان چې کوم دي زمونږ دا لګه دا درې مې په دا نن زورالو مخبل لکان ورولې ګرمه زه تاسو ورشي ګور چې حقیقت دی ورو ارا د دې ولاړ دي زمما قسم ما دی دا یو ټول په گواہی کې چې زمانه پیسې او چې زمانه پیسې او چې ټول په گواہی کې یو په یو وخت تختی وبل په بل وخت تختی وس کړه دا خو موږ وو دې څه په ورده کې موږ غلطه نه دی ودرولې کنه دا خو موږ غوړه ده د دې خلکو د بار موږ خو دغه ودرولې وی چې یاره د خلکو هغه په خدمت کې بچای دی چې په عوام په ورده کې یو سړی لوټي جمع کنه دا خو چې دا اوس په بشل منډ غټول دی دا ټول لین ته دغه کې چې سمره دی ټول څه کوي ما جو سپته وې نور ورته برت دغه ورته وې دا ټول لري کله ته وله کې یو هم د برینه دا ورته دغه ول چې کم دي د اکسرسایز ول زور دغه ته ام سی ام سپتم دا وسه سپل کومه کوم او یار یو کارو کې سونه ګاډي نمبر پلیټ کې نه خپل موټر سایکل د نمبر پلیټ واچ ډیر شو رسیدو تاسو د یختې دا غي په ځای باندې د دنیا خبر وره لکه تا یو ځل به ګاډي وارننګ کې وارننګ دیکھو آئندہ راغلو وارننګ لیټر وسرو او نه نو زمردي اجازه ده کسون بندم او دی وسرو